بسم الله الرحمن الرحیم Excel VBA trick number 4 دې کې به ان شاء الله دوه خبرې کوو. اول speak seal، دویم clear constant only. speak seal موږ سره کوي چې ټول بار کې هم موجود دی. زل ترالم کمانډ نوٹ ان ریبن ته دې ځکه ما اس پریس کړو speak seal او stop د پاره مې هم ورته راوستو. هم دا شان چې کله سیر انتخاب کوم کله کور باندې کومه ته اتوماتیکلی دغه ټول 1 by 1 وای. اوس که زه غواړم سټاپینګ هم سټاپ باندې کلیک کا. همدغه شان سټاپینګ زه بل طریقې باندې هم کولی شم چې کله زه اخواته کلیک وکړم نو ما سره اتوماتیکلی دغه سټاپ شي. اوس زه غواړم چې همدا خبره د VBA په ترو باندې وکړم نو زه دلته رالم ما ورته ولیکه speak seal او application dot speech dot speak دغلته مې ورته سیلیږي ولیکله نو دا به راته وایي. همدغه شان زه اوس وایم چې اکټیو سیل کې څه موجود دی هغه دې ماته ووایي. نو اکټیو سیل ډاټ ویلي مې ورته ولیکله او دا بل مې کمنټ بلاک کړو. اوس چې زه کوم سیل انتخاب کوم دا رن کوم ماته به اتوماتیکلی هماغه ووایي. همدغه شان بل سیل مې انتخاب کړه دا ورته رن کا VBA. همدغه شان بل سیل ته انتخاب کا او راشه دا هم ورته رن کا ZUH. همدغه شان دا ورته انتخاب کا او دا هم ورته رن کلیک کا نو کلیر کنسټانټ ویلیو اونلی. همدغه شان اوس زه ورته وایم چې ما سره دغه یو ټیبل دی او غواړم په دغه انپوټ باکس کې ما څه ورته ولیکه نو ماته دې دا وایي چې دا موجود دی یا نه دی موجود. دغه زما رنج دی په دغه ټیبل کې صحیح شوه C5 نه تر E11 پورې دی. همدغه شان ما ورته ولیکه که چېرته پکې نه وي موجود نو ماته ولیکه could not found هماغه ویلیو چې کوم تاسو ته پکې لیکلي وي. همدغه شان به مې ورته ویلي چې کومه ویلیو ما په انپوټ باکس کې ولیکل اول راته هغه ووایه بیا راته ووایه چې found here in table. فرست راته میسیج باکس کې راوله او بیا راته ووایه. همدغه شان دا ماران کو. همدغه شان ما ورته وینډوز ولیکله وینډوز found here in table اول راته میسیج باکس کې راته راوسته راته ویلي کو او بیا راته ویلي. همدغه شان بیا راځم زه ودرېږم چې وکیل found here in table. همدغه شان بیا ورته راځم او run ABC could not found ABC. صحیح ده. اوس راځو کلیر کنسټانټ اونلی ته. دغه موږ سره فنکشن دي او په دې کې ما سره بعضې ویلیو موجود دي. ویلیو مطلب کنسټانټ چې کوم یو فنکشن یې نه وي. زه ورته یم چې کوم په دې کې فنکشن وي هغه راته پرېږده او چې کوم کنسټانټ وي هغه راته کلیر کوه. نو زه دلته رالم ورته ولیکم چې کلیر کنسټانټ اونلی. همدغه شان انپوټ باکس کې ورته لیکم چې do you want to clear right y or not right in صحیح شوه او همدغه شان کلیر کنسټانټ دا د ټایټل شو. اوس زه رالم ما زه ورته یم که چېرته دغه ریپلی که څوک پکې غټ وای ولیکي یا وړوکی وای ولیکي سمال وای ولیکي یا کیپیټل وای ولیکي نو هغه دې هم یو شان کار کوي. دغه زمونږ رینج دی او بل مې ورته ولیکي چې کلیر کنسټانټ. همدغه شان چې زه ان ولیکم نه به کلیر کېږي چې وای مې ولیکي دا ورته کلیر شو. چې کله زمونږ دغه رینج خالي وي دې کې نه فنکشن وي او نه پکې کنسټانټ وي دا به ماته ایرر راکوي. دغه ایرر دپاره ماته دغه میسیج باکس ورته ولیکه. ګوره دا ما رن کړه ګورې nothing found here in range. همدغه شان دا ورته ما کمنټ بلاک اوس دا رن کوم نو ګوره ماته هماغه ایرر راته راکړه. نو دغه ایرر دپاره ما ورته دا راوسته. هیله کوم چې په دې ویډیو باندې پوه شوي یاست. دا موږ سره ټریک نمبر 4